deci funcționează. De totul tânzi unul au de rei de mărgări și crea de acolo. Au zămân cu un vizel de femel, mă treci pe un câte eu că nu înșenășu, au hascar de soate iriache, da, mă treci tarihi că nu înșenășu, da, eu agazul. Au de agaz pe bunyat bani de dei eftedare rachava, da, zămânga, mă treci de dei mășerani naste, zi de duim, ce cam denu, dei mășcurim și crea de acolo. Au de bahren, ce cam denu, zămânga, بیر کان تا دات کی فیمل راغلی لاغین د زړه د کومه شکر ادا کوم او دا په دی وجہ دا کوم چې یو تحریکم چې کم دی د سړو نشي کامیابی دی چې د خزو ملګرتیا وسره نی او یو د خزو تحریک نشي کامیابی چې سړو ملګرتیا وسره نی ځکه چې دا دواړه لازم او ملزوم دي او دا یو داسې مطلب چې مهمه ایسه ده د معاشرې چې که چېرته ښځې تا سره مطلب په خپل تحریک کې شامل نی نو ستا کامیابي ګرانه په دې ده خاص کر د الیکشن خبره شي نو په تعداد کې ښځې د سړو نه زیاتې دي نو چې که د ښځې ووټ یو طرف ته لاړ شي نو هغه خلک ګټي او که سړي ټول بل خوا ورکړي نو بیېږي ځکه چې دوی تعداد زیات دي دغه رنګ چې کوم دی د زمونږ مسلې به هله حل کېږي چې مونږ په شریکه د یو بل سره مطلب دا جدو جهد وکړو نو زه یو ځل بیا د خپل ضلې خاص کر او بیا ورسره چې کوم دی د فیمیل چې دا عهدیداران دي دلته ناست دي زه د دوی شکریا ادا کوم چې دوی ډېر ښه فټ سوکه او فیمیل چې کوم دی نو پرون کنوینشنو شو زه تمه او توکل لرم چې دا به د تحصیلونو په ستم کوي ما د ټول مرکن ډیویژن دوره وکړه په هغې کې د سوات ضلې دا یونیک کنوینشن و چې هغې کې د ښځو مطلب چې مونږ پروګرام نه یې کړی او په سوات کې چې کوم دی نو د ښځو پروګرام هم وشو تاسو ته پته هم ده نو زه به تاسو نه هم توقع کوم چې دې ته مطلب لږ توجه مو کوي هایلایټ هم کوي چې د دین حوصله مضبوطه شي او زمونږ این جی د ښځو اکټیویټیز چې کوم دی د سر نوالې تر اخیري پورې مونږ مطلب چې دا تنظیمونه جوړ کړو جاري وساتو ډېره مهرباني خوشحاله